الشيخ ابو حسان صاحب قران مجيد داد دا الله رب العالمين ذا خاسر استول سوي هذا عظيم كتاب ديش دا دي جددي هدايه تبار الله رب العالمين راستول دي ده قران مجيد قران مسلمانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الشيخ حسان دا تاسو كم تبوسكو یو ډېر اهم تپوسته او خصوصمن په دې دور کې زموږ په دې وخت کې چې خلقو د قران غ حقوق پر خوي دي او بسرېب قران دغه تطابق شوی دی چې کولای و په مخ او قران دغه تطابق شوی دی چې خلاف ولا جوړ کا او د چینه برکې د دغه او قران شریف دغه تطابق شوی دی چې د غریب سجبوډ باندې کېده چې دا غره د ایکسیډن په بچي او نظر نه شي قران صرف دغه لپاره پاتې شوی دی چې تعویذ نتي جوړي او قران دغه لپاره پاتې شوی دی چې قاریان په باز تجارتونه کوي او قران بس دغه خبره د پاتې شوی د په نسبه دور کې او په دې حالاتو کې د تاسو چې کوم سوالو کو ډیر اهم سوال ل بارک الله فیکم شیخ احسان صاحب جواب hội دیو ګده مختصر بدي شوې چې دا قران پمګ باندې direitos ته دلته سبحانه تعالی بهشمار نعمتونه دي پمګ باندې او په نعمتونه کې غټ نعمت یو د نړۍ چې الله سبحانه القران نازل کړی به د قران د واضح کولو لپاره اوسره پیغمبر صلی الله علیه واله چې ټپی د انسانانو د خلک په پهګه د قران د direitos بس په شمارم په دې لګ وخت کې یو حق د قران پمګ باندې داده چې قران په اغه طریقه باندې وي په کومه طریقې چې پر اوسه نازل شوی لکه رسول الله صلی الله علیه و سلم چی په حدیث کې به صحابه کرامو نمونه غشتي دي چې پلانی صحابین یې زده کوي لکه عبد الله بن مسعود وبې بن کعب رضی الله نور صحابه کرام ولي رسول الله صلی الله علیه و سلم د دوی د نمونه غشتي دي چې دا ماهر په قران کې او رسول سم غواړي چې د امتیان د قران دیسو زده کوي لکه څنګه چې په ما نازل شوی نو د قران یو حق دی چې دا یې زده کړه د تلاوت زده کړه منغو او شیخ احسان سبدا فصوص خبره ده چې زموږ په مؤاشره کې سپنګيري دي او غوړه قران تلاوت نه ورسي او ټول عمر له په صورت اخلاص باندې مونږ کوي بیره شي ورس توی وي په منځ کې خوند نو سړې په خپل دي سړې شوچي چې ستا په منځ کې به څه خوند راشي ته په کلونو په یو صورت کې لګي قران کې خوند لري ته اړتیا د نور سره تونه یا دي ناولنه حق د شوچي ده قران هغه تلاوت دي چې کول لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالى نازل کړې د قرآن حق په موږ باندې درې چې دا قرآن عملي کو په خپل ژوند کې راولو د قرآن تلاوت کول کی شیخ احسان سی ډیر دي او په دې باندې عمل کول کی غلګ دي او زه دې کتون کورونه خوندو ته دا خبره کوم چې دا قرآن چې نازل شوی دی د اصلي مقصد بنیادی هغه په دې باندې عمل کولې یو سره تلاوتونه کې عمل پینه کوي نو درغه مقصد نه د اصل اصل مقصد چې کوم دی هغه په دې باندې عمل کولې د قران عملي کول او صحابه کرامو نه د خبره د ډیرو صحابه کرامو نه نقل وي موږ به د هغه وخت پورې یو آیت نه بلې تنورېدو چې څو پورې به موږ اول به موږ ازده کوو بیا موږ به باندې عمل وکړو د عمل نه بده به دې بل آیت ته ورېدو لک عبد الله بن عمر رضی الله عنهما يفقيه ابو سحابي ده هغه سوره بقره کې تقریبا نه هکاله تیر کړي او دغه وجد د نړۍ چاغه نه ورته نه هکاله کې موږ څو سو پیر قران ختمو هغه سوره بقره نه غوډه چیلټ شه د بقره کې نو په یو ډول عمل کی بيچي اوري عمل کی بيچي اوري درځه د قران درې حق په موږ باندې ده د قران پرچار یعنی د خورهول په خلکو کې د دې لپاره مدرسې کوله او حل دديده پر اداري کوله ول یا دديده پر چکمي اداري دي کمی مدرسې د غوسره مرسته کول د الله درزاد پر د اوټي غټ عظیم عبادت او زه د رونو خويندو ته د سومره چي لا مبارک پروګرام ګوري غوته دا ویم چې دا غټه موقته چې یو اداراسته کورخا کې یو مدرسې اغوسره د الله درزاد پر مرسته کوه د سومره په دې کې چې د الکان یا جنکی سبق په دې کې ودی سي نو دا بس د قران حقوق او رې سیدغه شوپاغه باندې عمل کول او د غیټی لاوت سی کول او د اغید نشر کول د پاره خرچه کول کغه د مدرسې په شکل کې کغه د قران د نسخې والی وسړي اوغه تقسیم کې په با خلکو باندې په با جماعت کې تقسیم کې د قران حق ته او اخره ني د چې د قران حق په مونږ دا چې بدی کې سوچ او تدبر او فکر وکړو الله سبحانه وتعالى په قران کې وی کتاب ننزلنا الیك مبارک ليدبر آیاته وليتذكر اول الالباب الله دې مبارک کتاب ما تاسو دې لپاره نازل کړی چې تاسو بدی کې سوچ وکړي بدی کې فکر وکړي الله سبحانه وتعالى دې مونږ له توفیق راکړي چې مونږ د قران حقوق ادا کو او الله سبحانه